دا کومه ویډیو چې ده په دې کې به تاسو ته نن زه دا خبرې ښیم چې میثوډ خو جنرالي تاسو سره ما انټروډیوس کړی و چې په دې کې موږ څه کوو. نننی چې کوم ټاپک دی په دې کې به دا خبرې ښیم چې په میثوډ کې به تاسو په اردو کې ټایپ څنګه کوئ. سمپلی اوس که دلته زه څه ټایپ کوم دا زما سره په انګلیش کې ټایپ کېږي. سیم ټو سیم تاسو په میثوډ کې د اردو ټایپینګ هم کولی شئ. هغې دپاره به سمپلی تاسو فرسټ اف آل داسې وکئ چې دې ته به تاسو اردو لینګویج څه وکئ ډاونلوډ کړئ. پوه شوئ؟ نو دلته به تاسو په سرچ کې ولیکئ لینګویج. کله چې لینګویج ولیکئ نو داسې به راشي لینګویجز سیټینګ دې باندې به کلیک وکئ. نه بس به تاسو راشئ دلته به ولیکئ ایډ لینګویج. نو ما آلریډي اردو لینګویج څه کړی دی ایډ کړی دی. اوس که تاسو عربیک لینګویج ایډ کول غواړئ نو سمپلی به دلته راشئ عربیک به څه وکئ سرچ به کړئ او هغه به څه وکئ ایډ به کړئ. نو ما اردو که سپوز تاسو ایډ کول غواړئ دغه شانتې اردو ولیکئ اردو پاکستان په دې باندې مې کلیک وکړئ یو بیا زما سره دغه شوې ده. اوس که اردو بهر زه ایډ کوم نو سمپلی په نیکسټ باندې مې کلیک وکړئ یا نه بس په څه کلیک وکړئ انسټال. دا مې انسټال چې تاسو سره څه شوه ایډ شوه. پوه شوې په دې طریقه کله چې تاسو سره داسې لینګویج کله ایډ شي نو تاسو ته په دې ځون کې شو شي نه دلته زما سره اردو لینګویج دی انګلیش یونایټډ دی انګلیش یونایټډ کینګډم دا زما سره درې لینګویج کمپیوټر ته څه شوي دي ما انسټال کړي دي. نو زه دا درېونه لینګویج څه کولی شم یوز کولی شم. نو ګورئ یوه بله خبره یاد ساتئ چې کله تاسو اردو لینګویج انسټال کو نو هغه نه پس به تاسو په فاک اردو انسټالر دا یو اپلیکیشن دی د ګوګل نه ډاونلوډ کړئ. کله چې دا ډاونلوډ کړئ دا به سمپلی انسټال کړئ. دا چې کله انسټال کړئ دی یوز دا دی که تاسو سپوز په کیبورډ کې ای پریس کوئ نو دا به ای دپاره مطلب که الف پریس کول غواړئ که نه ټایپ کول غواړئ نو دا تاسو سمپلی ای پریس کوئ نو الف به پرې دغه ته ټایپ کېږي. پوه شوئ لکه مطلب د وی دپاره بی تاسو ټایپ کوئ نو وی به ټایپ کېږي. پوه شوئ؟ نو هغه لپاره به تاسو کوم اپلیکیشن انسټالوئ پاک اردو انسټالر. کلیر؟ کله چې تاسو دا تاسو انسټال کړئ نو سمپلی زه تاسو ته کیبورډ راوړم. نو کله کیبورډ چې کله تاسو راوړئ نو تاسو سره خو درې لینګویج ولته تاسو ولیدل که نه نو تاسو به داسې وکړئ که نه چې دا لینګویج که چینج کول غواړئ هلته اوس زه په انګلیش کې لیکل کوم نو زه هم چې زه لینګویج چینج کړم نو تاسو به داسې چل وکړئ دا وینډو بټن دی د ښکاري اګین دته زوم کم دا وینډو بټن به پریس ونیسئ او شپ دا که سپیس بټن نه ده دا سپیس تاسو کلیک کوئ نو هلته بس تاسو سره په میثوډ کې لینګویج څه کېږي چینج کېږي. راځئ چې اوس سره ته وښیم. نو زه رالم میثوډ ته اوس که دلته زه ټایپ کوم ټول په انګلیش کې کېږي. اوس ما ورته اردو انزرټ لګه نه نو اوس دلته به تاسو اردو ته به خپل دغه کیبورډ څنګه اړوئ نو تاسو ته ما ویل چې وینډو بټن به پریس ونیسئ او کم سپیس به ووهئ. نو ګورئ هلته درې لینګویج راواغوستل که نه نو اردو ته واغوستو نه وینډو پریس نیسئ او په شپ باندې په سپیس باندې چې کوم ځای ته ځئ په هغه باندې پرېږدئ. اوس ځای په اردو باندې ما پرېږدم که نه فینګر ته لرې کوئ. اوس چې تاسو څومره ټایپ کوئ نو دا په څه کې کېږي په دغه کې کېږي په اردو کې کېږي. پوه شوئ چې څومره څه لیکئ ګوره الف دپاره دا مطلب دی. پوه شوئ نو کولی شئ که نه دا ستاسو د اردو ټایپ شو. کلیر؟ دا ویډیو به زه په دې ځای باندې ټرمینیټ کړم.